د مخکخ پختون سیاستوال عثمان کاکړ تازه خبرو پاکستانی ریاست او د آی ایس آی تش په نوم ملایان رسوا کړل. دا چې د افغانستان روانې جګړې په اړه یې څه ویلي دغه ویډیو کې وګورئ او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. مخکخ پختون سیاستوال عثمان کاکړ په دې خبره د نخې مینځ ویشتی، وایي په افغانستان کې کفر نسته او په پاکستان کې اسلام نسته. د همداراز په یو پخوانی غونډه کې زیاتوي، د پاکستان ملا د افغانستان ملا او طالب ته وایي چې هلته افغانستان کې یعنی ټاکنې جمهوریت قانون او پارلمان کفر دی، خو په پاکستان کې دا هر سسته او اسلام دی. عثمان کاکړ افغان ملایانو او طالبانو ته په خطاب کې وایي چې د پاکستان د ملایانو په منافقت نور مه تیروځئ. د ده په وینا هغوی د پاکستان قانون ته چې انګریزانو ور جوړ کړی د قرآن کریم مرتبه ورکړي، خو تاسو ته د افغانستان اساسي قانون چې خپل افغانانو جوړ کړی او د ټول اسلامي نړۍ تر اساسي قوانینو ټول شموله دی، غیر اسلامي او کفر معرفي کوي. کاکړ زیاتوي پاکستانی ملایان چې کله طالبانو ته وایي په افغانستان کې ټاکنې کفر دي، نو دوی دې هم یو ځل ورته ووایي چې تاسو یې ولې په پاکستان کې ترسره کوئ. همداشان وایي طالبان نه باید نور د پاکستانی ملایانو په منافقت خطا وزي. وایي پاکستانی ملایانو ته پنجاب همدا دنده سپارلې چې تاسو یعنی طالبان سخت دریزي او بې لارې کړي ترسو خطا مباسي. د یادونې وړ ده چې عثمان کاکړ تل افغانستان کې د پاکستانی ریاست لخوا د طالب او جهاد په نوم سخت مخالفت کوي او د لر او بر افغان دایي سخت ملاتړی هم دی. ګرانو کتونکو، تاسو د عثمان کاکړ دې خبرو په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات مو په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.